د پاکستان حکومت یو ځل بیا د عزم استحکام په نوم د پوځي عملیاتو د پیل اعلان وکړ. سلام ستړي مشای پام وکړی د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر تا. سید ولی د شمالي وزیرستان د سیدګویو د سیمې اصلي اوسیدونکی چې اوس مهال د پکتیکا ولایت په برمل ولسوالۍ کې د کډوالو په یو کیمپ کې اوسیږي ویره لري چې د عزم استحکام په نوم د پاکستان د پوځ نوي عملیات به د ده په څیر نور وزیرستانیان هم له خپلو مینو بې ځایه کړي. سید ولی وایي چې د وزیرستان خلکو د ضرب عذاب په نوم د پاکستان د پوځ د تیرو عملیاتو پر مهال خپل هر څه له لاسه ورکړل او حتی هغه مهال د دوی د کورونو مالونه د هیواد په نورو سیمو کې لیلام ته وړاندې شول. نوموړی په دې اړه زیاتوي چې د عزم استحکام په نوم عملیات چې پاکستان اعلان کړي په دې کې ګرد سره عوامو ته زیان رسیږي او په خیر نه دی، ځکه پاکستان چې مخکې د ضرب عذاب په نوم کوم عملیات اعلان کړل په هغو کې نه یوازې د وزیرستان بلکې د ټولو قبایلو مالونه او په کورونو کې پاتې سامانونه او هم دغه راز له خلکو چې ټیلیفونونه پاتې شوي وو د ځینو نمبرونه په لاهور کې وموندل شول، د ځینو نور بیا په کراچۍ کې وموندل شول. د پاکستان پوځ په 2014 کال کې په شمالي وزیرستان کې د ضرب عذاب په نوم پوځي عملیات پیل کړل. په 2014 کال کې پوځ اعلان وکړ چې سیمه یې له وسله والو پاکه کړې ده، خو له 2013 کال راهیسې نه یوازې په دې سیمه کې امن ټینګ شوی نه دی، بلکې هدفي وژنو او تروریستي حملې پکې زور واخیست او له 2022 کال وروسته په ناامنیو کې د پام وړ زیات پالای راغی. د پاکستان حکومت د غبرګولي یا جوزا په 12مه په پاکستان کې د عزم استحکام په نوم د نوو پوځي عملیاتو د پیل اعلان وکړ. د اطلاعاتو خپرونو چارو وزارت په یو بیان کې وویل چې دا پریکړه د مرکزی کابینې په غونډه کې وشوه. د بیان له مخې د پاکستان څلور واړو ایالتونو او ورسره د پاکستان تر ولکې لاندې د کشمیر او ګلګیت بلتستان چارواکو له دې عملیاتو سره موافقه وکړه. په بیان کې راغلی دی چې دا د عملیاتو هدف د ترهګرۍ او د زیاتېدونکو ناامنیو ختمول دی. د پاکستان پوځ په تېره څه باندې یوه لسیزه کې د ضرب عذاب په ګډون څو نور عملیات کړي، مګر د وخت په تېرېدو سره ناامني لا زیاته شوې ده.